بسم الله الرحمن الرحیم د خبرونو سرچکی په پاکستان باندې د افغان هوایي ځواکونو د بریدونو دوام د پاکستاني ملیشو لخوا د فرضي کرشي په اوږدو کې د ملکی خلکو په نشه کول او د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزیر او د پروان له والي ترمنځ لیدنه. دریو مهربان خدای په سپیڅلي نامه درنو سلام د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د روان کال د کال 25 نیټه د زیم د بشپړ خبرونه دي. د ملي دفاع وزارت هوایي ځواکونو په کندهار د تیر شپې د بریدونو د غچ اخیستنې په موخه د جنوبي وزیرستان په واڼه سیمه کې د پوز یو ځانګړی کمپ باندې برید کړی دی. د یاد برید کې د واڼه پوزي کمپ د اس اس جی کمانډو ودانۍ او نور مهم تاسیسات په نشه شوي دي. په دغه برید کې د یاد مهم مرکز قومندانۍ ډیره برخه او ځینې نور تاسیسات له منځه تللي او د پاکستان پوځي ځواکونو ته درانه ځاني او مالي زیانونه اوښتي دي. د اسلامي امارات د بیان مرستیال وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې د پاکستان پوځي رژیم له لوري د نورستان، خوست، کونړ او پکتیکا ولایتونو پر سرحدي سیمو د هوان او توپونو د بریدونو له امله 4 ملکي وګړي شهیدان او نور ټپیان شوي دي. د راپور له مخې د خوست ولایت په عليشیر، ځاځي میدان او ګربوز ولسوالۍ کې څو اوسګنیز کورونه په نشه شوي چې له امله یو شمېر ښځې او ماشومان شهیدان او ټپیان شوي دي. همدارنګه د کونړ ولایت په نړۍ ولسوالۍ کې د توپ مرمۍ د لګېدو له امله یو اوسګنیز کور اور اخیستی دی. د خبرونو دوام د هرات ولایت د معارف د مکتبونو د عصري علومو د 13 تنو استادانو په ګډون د علم او ایمان تړاو د راتلونکي نسل په وده کې د عصري علومو ونډه تر سرلیک لاندې یو علمي تحقیقي ورکشاپ د عروج او څیړنیز او خپرندوی ادارې لخوا ترسره شو. د دې 2 ورځني پروګرام په ترڅ کې استادانو له ګډونوالو سره د بیلابیلو علمي موضوعاتو په اړه نظرونه تبادله وکړه او د ځوان نسل د سالمي روزنې، د اسلامي ارزښتونو، د پوهاوي، د علم او ایمان ترمنځ د اړیکې د پیاوړتیا او همدارنګه د هیواد د راتلونکي نسل په فکري وده او پوهاوي کې د عصري علومو د رول په اړه بحثونه ترسره شول. د ورکشاپ ګډونوالو د ورته پروګرامونو پر ارزښت ټینګار وکړ او دا یې د استادانو د علمي کچې د لوړولو او د ځوان نسل د غوره روزنې لپاره مهم وباله. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم د عروج د څیړنیز او خپرندوی ادارې لخوا د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د بیلابیلو علمي قشرونو لپاره ورته سیمینارونه او پروګرامونه ترسره شوي دي. او وروستۍ خبره چې د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزیر ملا عبداللطیف منصور د پروان له والي شیخ عزالرحمن منصور سره وکتل. په دې کتنه کې د پروان والي د ولایت د ولسونو ستونزې شریکې کړې او د اوبو رسولو او سړک جوړولو برخو کې د لا زیاتو پراختیایي پروژو د پلي کولو غوښتنه وکړه. دغه راز د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزیر ډاډ ورکړی چې د خپلو شته امکاناتو او متوازنې پراختیا سره سم به د پروان ولسونو ته هر ډول اسانتیاوي برابر کړي. قدر مولدو کل عملتیا و مننه. دا و د نن ورځ مهم خبرونو تر بیا ښه وخت او ښه چارې.